لندن کې افغان سفارت هغه نابینا لوبغاړي ته میډال ورکړی چې د ځغاستې سیالۍ کوي. انګلستان کې افغان سفیر سید طیب جواد افغان ځغاستونکي ولی محمد نوري ته د هغه د لاسته راوړنو په موخه میډال ورکړی. تمه ده د یکشنبې په ورځ به ولی محمد د انګلستان په یو مهم ځغاسته کې د افغانستان استازیتوب وکړي. ولی محمد یوازینی افغان نابینا لوبغاړی دی چې د ځغاستې نړیوالو سیالیو کې برخه اخلي. لس کاله وړاندې د هغه سترګې د یوې چاودنې پر مهال هلمند کې ړندې شوې.